د لالونو قدر د خپرونې درنو او قدرمندو مینوالو سلامونه او نیکې هیلې. قدرمندو ملګرو، زړی مازدیګری دی او په دې زړي مازدیګري کې را سره یو د خوږ غږ لرونکی د لاهوتي غږ څښتن صدام صدیقي صاحب میلمه دی. د ده په خوږ غږ کې تاسې باندې یو څو اشعار اورو. راځئ چې څو شیبې مو د ترنم په ټال وزنګو. نصیب صاحب تا ته او بیا ناس ملګري ته او بیا د لالونو قدر خپرونې ټولو کتونکو ته چې د سلامونه نیکې هیلې او مینه ډالۍ کوم. ډېر خوښ او خوشحاله یم چې تاسو سره په دغه خپرونه کې برخه اخلم. مننه صدیقي صاحب، د لیدونکو په نمایندګۍ درته زه وعلیکم السلام وایم. هر کله راشئ، مهرباني وکړئ صدیقي صاحب په خپل خوږ غږ کې درنو لیدونکو ته څو ښکلي غزلې تاسې ترنم کړئ. ولې نه نصیب صاحب، ما سره خو د ګران ملګري شریف الله صادق صاحب یو څو بیتونه دي او همدا ترنم کوم په دې هیله چې د اورېدونکو د خوښې وړ وګرځي. د غزل نه مخکې یو دوه بیته روبایي کوم. ضروران دی چې ارمان د سولې وشي، پندې خاوره دی باران د سولې وشي، هر تقریر بیان د سولې په ارزښت شي، هر مسجد کې د اذان د سولې وشي. لکه باد واشي بارغلې او لاړې، لکه باد واشي بارغلې او لاړې، زه د ډېر کړم خفه راغلې او لاړې، زه د ډېر کړم خفه راغلې او لاړې. په غزل چې مې کې دا کرا کتنا، په غزل چې مې کې دا کرا کتنا، څو بیتونو کې ښکارا راغلې او لاړې، څو بیتونو کې ښکارا راغلې او لاړې، زه د ډېر کړم خفه راغلې او لاړې. د کلاور د نیم خلاص کنیم د بن کم، د کلاور د نیم خلاص کنیم د بن کم، یاره څومره په غوسه راغلې او لاړې، یاره څومره په غوسه راغلې او لاړې، زه د ډېر کړم خفه راغلې او لاړې. لکه باد وشي بارغلې او لاړې، زه د ډېر کړم خفه راغلې او لاړې، زه د ډېر کړم خفه راغلې او لاړې. حسنا سره ته مې نورې لانجې راشي، حسنا سره ته مې نورې لانجې راشي، لیونی په توره شپه راغلې او لاړې، لیونی په توره شپه راغلې او لاړې، زه د ډېر کړم خفه راغلې او لاړې. پوهېدم زړه دې کېدلو یارانې ته، پوهېدم زړه دې کېدلو یارانې ته، په بې ځایه بهانه راغلې او لاړې، په بې ځایه بهانه راغلې او لاړې، زه د ډېر کړم خفه راغلې او لاړې. لکه باد وشي بارغلې او لاړې،
لکه باد وشیبه راغلی یو لاړې زه د ډېر کړمه خفه راغلی یو لاړې ډېر ښه ایله سوال مې خدای په در کې قبول کړې نن چې کله که په واده راغلی یو لاړې نن چې کله که په واده راغلی یو لاړې زه د ډېر کړمه خفه راغلی یو لاړې لکه باد وشیبه راغلی یو لاړې زه د ډېر کړمه خفه راغلی یو لاړې راته ویې ویل ویرېږمه صادقه راته ویې ویل ویرېږمه صادقه راته ډېر په اندېښنه راغلی یو لاړې راته ډېر په اندېښنه راغلی یو لاړې زه د ډېر کړمه خفه راغلی یو لاړې زه د ډېر کړمه خفه راغلی یو لاړې ډېره مننه زمونږ د هیلو ډېوې مړې شوې سوله بې ونه شوه له ښاره پورته جنازې شوې سوله بې ونه شوه زمونږ د هیلو ډېوې مړې شوې سوله بې ونه شوه له ښاره پورته جنازې شوې سوله بې ونه شوه بې باوري ده د یو بله تر څنګ په ډار تېرېږو یا بې باوري ده د یو بله تر څنګ په ډار تېرېږي د خلکو رانې حافظې شوې سوله بې ونه شوه له ښاره پورته جنازې شوې سوله بې ونه شوه څنګه دې خپله کړم د جنګ خورا ورا لمن کې یا څنګه دې خپله کړم د جنګ خورا ورا لمن کې کم بخت هسې راپسې شوې سوله بې ونه شوه له ښاره پورته جنازې شوې سوله بې ونه شوه صادقه هر طرف پښتون د وینو سیند کې لامبي صادقه هر طرف پښتون د وینو سیند کې لامبي د کلي لارې هدرې شوې سوله بې ونه شوه هر پورته جنازې شوې سوله بې ونه شوه یا خاونده بې دې په سرلی کړو یا د وچه ډاګه د لونګو بوی راځي نه یا خاونده بې دې په سرلی کړو یا جون شو تل کړي ظلم سیال تتلی دینا یا څنګه دیو ندنګ غاړه جانان
زړونه دواړه د زما په خوښه دي نه یا زما به ته یادېږي یاره وکه د جنت په منارو کې ولاړ یمه. ډیره زیاته مننه صدیقي صاحب. درنو مینوالو خدای دې وکړي چې ستاسې د صدام صدیقي صاحب په غږ کې دغه خوږ ترنم او دغه خوږې غزلې خوښې شوي وي. تر بلې خپرونې چې بیا ستاسې په درانه خدمت کې حاضرېږم د یو نوي شاعر سره. د اوس لپاره درنه اجازه غواړم.